واجب الاحترام وائس چانسلر سید بن نذیر بھٹو یونیورسٹی، جناب کنٹرولر سے ایڈمنسٹریٹو سٹاف، زمانے شہر سے ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹ ہوئے مخاب ہوئے دوں رہا بہترین ڈکریٹ گوز ٹو دا ہول ڈپارٹمنٹ کی پیٹ اپ بلے او خبر ما یہ سو ہے کمزور کا سر وی سی سے دوں رہا دیر میں شیئر دوں رہا دیر کھلی کہ زما خیال ہے دس از ا گلوریس ٹرپ ٹو ٹورڈز دا میچورٹی اپ اور انسٹیٹیوشن دا انسٹیٹیوشن میچ اور ہم سر مبارک دیشا مبارک دیشا یو نه غزل می یو زور غزل نه غدی یو یو باندې بزی زار کو یو د نی نه زم یو دو پات نه سر غزل مچا دی چی ملنګا په کشکول کی دی روپي دی او قبل څ ملنګا په کشکول کی دی روپي دی او قبل څ جامې دی په بدن د ملنګي دی او قبل څ ډیر ها ډیر زبرد دراوړ په دی لاس ریچ سپینې سپینې ښکاری راوڑ پا دے لاسو دی چس فینی سفینی خکاری تراوڑ پا دے لاسو دی پولئی دی او کبل سو تراوڑ پا دے لاسو دی چس فینی سفینی خکاری تراوڑ پا دے لاسو دی پولئی دی او کبل سو صاحبا تلق وقت چسڑیر خوک شان آواز را دے صاحبا مننا صاحبا تلق وقت چسڑیر خوک شان آواز را دے تپاپ ککڑنگی کی چی پیالئی دی او کبل سو جانانو جوڑ جوڑ
یادتی په ما ګران سان نظر سم جانان ها غبل او رس دوار نه سمون د سین په غاړه تاوی ها رسړې خدي ماوی دغه سړې خدي تاوی خبرې په ما ګرانه هاغه کانو جوړه وکړه بولی نہیں کرتا.